درنو او عزت مندو میلمنو مخه له دینه چې پروگرام فایل وکړو زه د خپل ځان او د پښتنو د ټولنیز ولسوالیز ګوند لخوا چې د نننی ستر او پرتمین جشن پرانیستونکی دی د زړه له کومې ښه راغلاست ورکړی وایم او له تاسو څخه مننه کوم چې نن مو یو ځل بیا د نننی ستر او پرتمین جشن په برخه مندیدو کې زموږ سره شریک یاستئ. لکه څنګه چې ټول تجوته دا تیر کال د پښتنو د ټولنیز ولسوالیز ګوند پریکړه کړې وه چې نننۍ نیټه د پښتنو د یووالي د ورځې په نوم باندې ونوموئ، نو دا د سږ کال د پښتنو د ټولنیز ولسوالیز ګوند نننۍ ورځ چې دیارلس سوه دریم کال د لړم د میاشتې یوویشتمه نیټه ده د پښتنو د ورځې په نوم لمانځي. زموږ په نننۍ پروګرام کې تاسو ته په دوو برخو کې زموږ نننۍ پروګرام وړاندې کیږي، چې لومړۍ برخه کې یې د یو تعداد مخورینو ویناوې د پښتنو د ټولنیز ولسوالیز ګوند په نوم د بعضې کلتوري او سیاسي سازمانونو رالېږل شویو پیغامونو لوستنه، او همدارنګه د لومړۍ برخې په پای کې یو ادبي مشاعرې ته ځای ورکړی شوی دی. د پروګرام په دویمه برخه کې تاسو ته په زړه پورې موسیقي وړاندې کیږي. فکر کوم چې ډېرو ته به نوې خبره یې چې زموږ د موسیقي په نننۍ پروګرام کې د پښتو د ژبې او موسیقي دوه ځلانده ستوري استاد شاولي، چې په خپل خوږ استادانه از راخون کې غږ د پښتو موسیقي ته خاص خوان او رنگ ور بخلی دی، او همدارنګه انور خیال زموږ ځوان او بایسداده سندرغاړی چې د موسیقي د ژوند په لږه موده کې ډېر ستر بریالیتوبونه لاسته راوړي دي برخه لري. نو زه ستاسو د انتظار شېبې نور نه اوږدوم، او نننۍ پروګرام د پښتنو د یووالي، سوکالۍ او په افغانستان کې د پوره امنیت او سولې په نوم د ملي سرود په نوم په خپرېدو سره پیل کوم. ملي سرود به تاسو ته د استاد شاولي او د هغې د ملګرو لخوا وړاندې شي. زما وطن دلالو نو خزانه زما، زما وطن دلالو نو خزانه زما، سهر در کی دید ترو نشانه زما، سهر در کی دید ترو نخانه زما، زما وطن زما وطن جهان پتیز سیال کم وطن د جهان، یا پستا پختو کی تور خاور کم خلزان، یا پستا پختو کی تور خاور کم زان، سان بدڑی وڑی کم تا پکنم ودا، سان بدڑی وڑی کم تا پکنم ودا، نری ما پختو نمتا تیاد افسان زمان، نری ما پختو نمتا تیاد افسان زمان، زما وطن دلالو نو خزانه زما، سهر در کی دید ترو نشانه زما، زما وطن دلالو نو خزانه زما، سهر در کی دید ترو نشانه زما، زما وطن زما وطن زما وطن.
د شوروي اتحاد د ړنګېدو وروسته د نړۍ په تاریخ کې نوی سیاسي پړاو پیل شوی دی. د دې پړاو نښې نښانې په کمونیستي ډکتاتور باندې د ولسوالۍ بره د ښکېلاکي زنځیرونو ماتول، د ویشل شویو ولسونو بیرته یووالی او د خپلواکو هیوادونو جوړېدل دي. د نړۍ نوی سیاسي نظم جوړېږي او نوې سیاسي نقشه منځته راځي چې دا پښتنو ته د یووالي او خپلواکۍ زیری ورکوي. Nach der Auflösung der Sowjetunion hat in der Geschichte der Welt eine neue politische Phase begonnen. Kennzeichen dieser Phase ist der Sieg der Demokratie über die kommunistische Diktatur, Zerstörung der Kette des Kolonialismus, Wiedervereinigung der geteilten Völker und die Entstehung unabhängiger Staaten. Eine neue politische Ordnung der Welt ist in Entstehung. Eine neue politische Landkarte der Welt ist gemalt. Dies ist eine gute Nachricht für die Einheit der Unabhängigkeit der Pashtunen. Der Pashtuno ja auch Palwak ja war Pashtunqua, das ist immer die der Sole Sobat, auch alles war leid das Binde. Die Asien der Hawadun und Polen in Panamuna Sara, der Gawandi Hawadun Sara, der Polokado Alay Pobansat, der Simi auch den Alay den Sananu, Eine unabhängige Staat der Pashtunen, das heißt Pashtunkhwa, ist Garantie für die Frieden, Stabilität und Demokratie in der Region und kann nach dem Muster der Asienstaaten aufgrund des gemeinsamen Interesses mit den Nachbarländern zum Wohl der Menschen der Region und der Welt zusammenarbeiten. کله چې موږ د پښتونخوا څخه خبرې کوو نو مطلب مو د احمدشاه بابا افغانستان دی. د احمدشاه بابا لپاره د افغانستان او پښتونخوا نومونه یوه معنا لرله. کله چې احمدشاه بابا د ډیلي تخت ونیو نو ویې ویل، د ډیلي تخت هیرومه چې را یاد کړم زما د خپلې پښتونخوا د غرو سرونه. وین وی فون پښتونخوا شپرشن So meinen wir das Afghanistan von Ahmad Shah Baba. Für Ahmad Shah Baba waren die Begriffe Pashtunkhwa und Afghanistan synonym. Als Ahmad Shah Baba Delhi erobert hatte, sagte er, die Krone von Delhi vergesse ich, wenn ich mich an die Spitze der Berge meiner Heimat Pashtunkhwa erinnere. Ahmad Shah Baba Afghanistan, der Urunu Kamunu, پختنو، هزاره، ازبک، تاجک، ترکمن، بلوچو او نورو ګډ کور دی. زموږ د ګوند په منشور کې په فدرالي بڼه کې د ورونو قومونو حقوق خوندي شوي دي چې د هیواد په سیاسي، اقتصادي او ټولنیز ژوند کې د خپل شمیر سره سم عادلانه برخه ولري. داس افغانستان فون احمد شاه بابا از داس ګمینزم هاوس در برودر پښتون برودر فولکا Pashtunen, Hazara, Usbek, Tajik, Turkmen, Baloch und anderen. In der Satzung unserer Partei sind in einer föderalen Republik die Rechte der Brudervölker gesichert, dass sie entsprechend ihrer Zahl am wirtschaftlichen, politischen und gesellschaftlichen Leben teilhaben. Komm auch Rojana, Chinan Sabah, Zaman Pagran, Hewat Kirawana da. مونږه پکلا کا سره غندو او د ملګرو ملتونو او ټول نور هڅو ملاتړ کوو چې په هیواد کې د جرګو او مرکو لارې سوله راولي او ډېر ګوندیزه ولسوالي پلي کوي. دین برودر کریک اون برودر مورد دین ای سوسایټ ان انزرا هایمات گیبت فور اور تایلند ویا ویا انټرسټوتسن دی بیمونګن دیر فرائنټن نشن اون اندرن دی میت دین Mitteln der Jirga und durch Gespräche den Frieden und eine pluralistische Demokratie in unserer Heimat etablieren wollen. Papai ke da pachtano tolnizul aswalid gund da mirmanel tolni da zwan pachtun da nangali pachtun da pachtano da kulturi tolni da pachtun kor aur tola kasan saha che de mele patanzim aw sambalak ke mrasa sartara sawalla. نظر لکومی خواهان کام
Abschließend danke ich der Frauenorganisation der Sozialdemokratischen Partei der Pashtunen, der Jugendorganisationen der Partei Zwan Pashtun, der Organisationen der Partei Nangeli Pashtun, den Pashtunischen Kulturverein, den Pashtun Chor, Pashtun Anjuman und alle denjenigen, die bei der Gestaltung und Organisationen des Tages der Einheit der Pashtun mitgewirkt haben. د ټولو زیاته خوښنه د پښتو د نامتو فنکارانو استاد شاولي انور خیال صایب ګل او انشوا څخه کوم چې دا میله یې په خپل فن او هنر رنګینه کړې ده مین بزونډر دانک ګیلډ دن پښتونیشن زنګر او کونسلر استاد شاولي انور خیال صایب ګل او انور شاه دی داس فست در اینهایت در پښتونن میت Liedern und Musik schön und bunt gemacht haben. Drane Uratanawalo, da Takrir, Mada Jabale, der Technikila Tunla Kabala, Likala Likala, der Katsamata Likala Takrir von Narakavi, Delta Deir, Drana, Milim Ashram Ragalidi, Kazada Tul Numuna Yadum, nor Yogat Lisba Yoshi. کو څو کسان چې ولسمال صاحب نه خوښنه کوو چې دومره لرې نه دلته تشریف راولی دی روحي صاحب چې ناروغه و خبر شوي سره د دی دلته راغله او د ډاکتر قاهر نه چې بیا دا غونډه زمونږ په خپل راتګ سره درنه کړې ده د ټولو ملي مشرانو نه چې دلته تشریف راولی دی او دا غونډه زمونږ رنګینه کړې ده ډېره ډېره خوښنه ستاد خداینا پسلوارې قربان ستاد خداینا پسروالې قربان انسانیت خو صبرېدې نشي نور دا چې زما شړۍ وشړوله د دې شالونه م ټینګېدی نشي نور د پروګرام په دې برخه کې د پښتنو د ټولنیز ولسوالیز ګوند مرستیال ښاغلي علی خان مسعود خیله کو چې راشي او موږ تاسو ته خپله وینا وړاندې کړو خوږو درانو پښتنو وروڼو او خویندو تاسو ته ډاکټر کبیر جان ستوري د ډیورنډ لاین تاریخ او هغې سره شاملې جوختې کیسې وکړې چې نن په دولسم د نومبر باندې فرنګي زموږ امیر تش په نوم امیر عبدالرحمن خان مجبور کو چې د افغانستان ویش ومني او خپل تاخ او تاج محفوظ وساتي دا هغه د تاریخ خبرې وې چې کم امیر عبدالرحمن د نن نه تقریبا یو سل یو کال پخوا 1393 کې کړې وې خو د دې سره باید چې موږ دایر نکو چې نن افغانستان ته کمه مسلې ورپېښې دي چې باید په دې زور واچوو چې دلته کم مرضونه دي چې نن افغانستان ګډ په ګډ کړی دی افغانستان کې ماشومان مري افغانستان کې روزانه کونډې ښځې کونډې کیږي ماشومان یتیمان کیږي او تاسو که د خارجي ټلویزیونونه وګورئ مخیل د پرون هم اویا کسان مړه شوي دي کابل کې او زخمي شوي دي دا ولې نن پخوا به دوی وي چې دا جهاد دی په افغانستان کې کمونیزم کفر راغلی دی روس چې کم دی خور مور نه پیژني مونږه مسلمانان یو مونږه اسلام غواړو مونږه دلته عدالت غواړو مونږ دلته نظام محمدی یا نظام اسلامی غواړو په هغې وخت کې چونکې دا یوه ملي مسله وه روس تیری کړی و نو مونږه د دې افغانانو سره چې چا په دې نمونه خبرې کولې که څه هم موږ ته پته وه چې دوی استادان په مغرب کې څوک دي خو بیا هم د لوی ملي ګټې دپاره دغې خلکو سره مونږ ملاتړ وکړو آخري نتیجه دا وه چې ډاکټر نجیب الله د ملل متحد پترو باندې په پرامن طریقه چې کم اقتدار لیږدولو هغه ځینې کمونیسټانو وران کړو او بیا دا د اسلام دویګیر لاړل تاسو ولیده چې تاریخي کابل چې د افغانستان په تاریخ کې نه دومره افغانستان تبه شوی دی نه دومره افغان ولس تبه شوی نه د کابل مقدس ښار دومره تبه شوی دی لکه نن دا د اسلام دویګیرو چې تبا کړو کړ دا ولې د ځکه چې دوی سعودي ته راغلل ما په هغې وخت کې خپل ملګرو ته وی چې ماکا کې خو پرې داوه چې د زمزم په اوبه دوی ولمبوي دا یو د بل پلاره نه ځي ولې په دا چې دلته مسله اسلام نه ده
افغانستان کې شکر د موږ په سلو کې سل مسلمانانو دلته مسله د اقتدار ده دلته مسله د پیسې ده نو زموږ داخلي اخوندان نن افغانستان په کندواله بدلی ځکه چې دوی پیجارو واخلي دوی غټ غټې بنګلې جوړې کړي دوی په پاریس کې او سویس کې خپل بینک بیلنس پیسې جمع کړي او دومره دومره څټونه وکړي دوی په دې نه دي تړلې چې افغان ولس مري افغان بچي اطمینان کېږي خو دغه اخوندانو شاته هم باید چې موږ تاسو تعلیم یافته خلک یو پوه خلک یو چې هغه خلک وپېژنو چې څوک ولاړ دي دلته زه بین الاقوامي نظم چې امریکا څه کوي روس څه کوي هغوی وکړل خو دلته موږ ته علاقایي دښمنان دي د احمد شاه بابا ډېر خل دا په اعتراض کوي چې د هند کې یا اصفهان کې حکومت ولې جوړ نه کړو دا سړی ښه پوهېده د خوب نه ولیدله خو دغې پښتنو ته د نوي تمدن مطابق په رسمي پېژندلو پولو باندې یو مملکت په خپل کور کې ورکوو چې زموږ شناخت وشي هغه مملکت د ده د مرګ سره زه اوږده تاریخ کې نظم یا مستقل مضبوط شوی نه و چې ایسټ انډیا کمپنی پیرانګیان هند ته راغلل نو پیرانګیانو زموږ د دولت خلاف چې شاه زمان کوشش کوو چې پیرانګی د هند نه وباسي نو مالکن لاړو ایرانی راپسې راپورته کړو چې دای به لاهور ته لاړو ایران به په هرات حمله وکړه او په پنجاب کې سیک راته پورته کړه دې دپاره چې هندوستاني افغانانو او د اصلي د کابل افغانانو په منځ کې سیک سملوي چې د دوی د نواب نجیب الله بنګشتو په منځ کې چې کوم د سیک سملې د رابطه کټ کړي نو د رجیت سنگ په ترو باندې او د افغاني سردارانو بې اتفاقي په ځای باندې د لاند پښتونخوا پیرنګي لاندې کړه رجیت سنگ دوی د یو اعلی د یو بوټي په قسم استعمالاو هغه موږ ولیده چې پیرنګي بیا رجیت سنگ قرآنۍ خلاصه کړله اتلس سوه یو کم پنځوس کې راغی پېښور یې ونیو روس راغی راته په امو کېناست او ایران به هر کال چې موږ به دا جوګه کوله چې په سیک باندې حمله وکړو ایران به په هرات حمله وکړه نورونو دا تاریخي خبرې تر څو پورې موږ د افغانستان تاریخ نه پېژنو د افغانستان د ګاونډي ملکونو ناسته پاسته نه پېژنو چې موږ سره یې څه کړي نو موږ به همېشه په دې موږ یې خپاوو نن بیا هغه قوتونه دي چې د رجیت سنگ قوت د پاکستان په شکل کې دلته موجود دی او د ایران د هغې وخت د کاچاریانو حکومت نن د اخوندانو په شکل کې مشهور موجود دی نن پاکستان راځي افغانستان درته دوړې دوړې کوي نن موږ ته خطره د امریکې نه نشته نن خطره موږ ته د روس نه نشته نن تاسو ته دا د اسلام په نوم جوړ شوي پاکستان زه تاسو ته وایم چې پاکستان افغانستان منډیي جوړوي افغانستان یو داسې شل مات ګډ مملکت باندې بدلوي چې د لاهور د کارخانې تولیې او برستنې چې کوم د په کابل کې خرڅېږي افغانستان د دې جوګا نه وي چې د ګنډلو ستنم جوړه کړي او دې لپاره ښه اصله په لاس ورغلې ده کله رباني په لاس کې ونیسي او کله ګلبدین په لاس کې ونیسي اوس سره ته خبره وکړه چې یوه نوې ډله پکې راوتې ده چې طالبان زه ته وایي وایي کندهار یې نیولی ده دا پکې یا نوې ده او پاکستان وزیر داخله هم تللی دی بابر صاحب ته نو دا روڼو موږ تاسو ته پکار دي چې د پاکستان د دې شومې منصوبې نه موږ ځان خبر کړو دغه پاکستان د ملټري انټلیجنس افغانی دړه مارو ته پیسې ورکړي چې تاسو افغانی بندونه والوځوي افغانی بندونه والوځولو باندې کم اسلام آباد دیږي یا کم گاونډي توپ دی خو د خپویږي چې افغانی د برق ذریعہ ځ ختم کړي نن سبا برق د ټول صنعتي قوت منبع ده چې کم مملکت برق نه لري هغه څه نشي کولای نو دا مات ګوټ په درونډا کې یو ځای بل چې افغانی برق دی دام پاکستان ورانولو نن چې کوم د ایران نه راوته د پیرات کې درته ناشته نن چې کوم د په څور ته پازره جات کې د دو جازونه کینی بغیر دی نه چې څوک پروټیسټ وکړي او موږ تاسو دلته په خارج کې ناشت یو موږ تاسو هیڅ لور نه شو کولای دا هغه المان د المانیانو دی دا زه وایم دا زموږ نه دی که دلته موږ ډېرې پیسې وګټو که دلته موږ ډېر تعلیم وکړو دلته موږ قدر نه شو پیدا کول زموږ قدر هغه خړه خاوره ده چې کوم ته افغانستان وایي نو دې دپاره رونو په دې باندې سوچو کې چې د پاکستان او د ایران خلاف موږ تاسو بیچ المانیان پوی کو د پریس په ذریعہ باندې د خبرو په ذریعہ باندې چې پاکستان هلته څه کوي او پاکستان نن څه راخیستې دي کونړ تاسو ولیدل چې ټوکړي ټوکړي کو نن جلابات راخیستې ده نن چې کوم د کندهار باندې قبضه وکړه او سبا به دا افغانستان ملک درته خلاص وي په کابل کې به یو د ګیرې وال درته کېنولی وي لکه آزاد کشمیر والا او د افغانستان اداره به د اسلام آباد نه کیږي دا هغه څه د ټوکې خبرې نه دي نه ما خپل په بسترا کې سر نه کړی دی جوړې کړي مې دي دا هغه سپیرا کې کتونه دي چې په تاسو باندې روان دي نو زه دا وایم چې د دې ملاتړ پکار دی نو دغه
پختون سوشل ڈیموکریٹک پارٹی بنیادی مقصد ہم دادے چھ مونگا غوارو چھ آغا زور افغانستان چھ کم مونگ تلوے بابا ما چھا پریخ دے چھا بیرتا بحال کو آغا بحال کول کہ غٹ خرندونا نن ایران دے نن پاکستان دے چھ دادے رجیت سنگھ دے پانجابی نمائندہ حکومت ناس دے دے اسلام پر نوما دے نن افغانستان تبکوی او تبایا کرو کرن نو دے دے پارا دے دغ مخنیوی اے چوک بل چوک نشی در تکڑائے نے امریکا در تکوی نے آلمان در تکی دا با مونگا کو او دا مونگ دیگا ما چا بابا اولادیو چا پا دی منطقہ کے نمبر کزی اشا کے چوک ورطا چینگو نو ایران کے چینگو نو ورطا ہند کے چینگو نن پا مونگ چشیوی دی مونگ والے تابایو تو دے دے پارا باید مونگا پڑا گر دے دے گے اخوندیانو خلاف چکنن افغانستان تبکوی اگا دی جیاد خبر لارے روس خبر لارے چا مکے با مونگ میں چا دوی پس خبر ما کے روس با مضبوط شی نن دے افغانستان پر طولو نغٹ دخ منام چکم دے عربانی دے و گلبادین دے چا یو دے پاکستان جنڈ دے بل دے ایران جنڈ دے دے مخنیوائی نن پکار دے کر تو دے دے پارا مونگ دے دے گوند مقصد دا دے چا لر بر پختانا تر چو پورا یو نوی پختون لپا افغانستان کے د عزت ژوند موندولی شي نه یې په پېښور کې موندولی شي او د دغې غټ علاج غټ علاج زموږ په نظر دا د ډیورنډ کرخه ده چې پیرنګی په دې پوهېده چې پښتون په دوه سه تقسیم کې پښتون به شل شي نو زه به په هند په آرام حکومت کوم نن د افغانستان دا حال دی چې ایران زړورته کېږي خوراک ته چې هغه پخوا زده چې کچاریانو په وخت کې دوی هرات باندې دعوې کړې وي هغه د کچاریانو سیاست نن ایرانی اخوندان درته سرته رسوي کما دعوا چې رجیت سنگھ کړی وه رجیت سنگھ په وخت کې کم کار شه آنند پنجاپای هغه سکھ پنجاپای او دا مسلمان پنجاپای ځان ته وایي هغه نن چې کوم ده هغه منصوبه دلته درته عملي کوي زمونږ ستاسو شناخت د منځوري زمونږ ستاسو شناخت ورکوي نو باید دا ته مونږ تاسو بیدار شو که څه مونږ دلته ګوریلی جنگ نشو کولی خو دا جنگ کولی شو چې یو الماني سره د اخبار په شکل کې یو شکل بل شکل کې یو او بل دادی چې که چېرته افغانستان ته منځ لاړ زه امریکایانو ته وایم غربیانو ته وایي دا هغه افغانستان د فنډامنټالیزم مرکز جوړیږي دا افغانستان کې چې یو ځل فنډامنټالیزم پاک کېښوده زه دا مغرب ته وایم چې دا د ټروریزم او د ترور یو غټ مرکز جوړیږي بیا به مغرب خوب نه وکړي نن مغرب ته پکار دي چې د افغاني ملي جمهوري خلکو سره کومک وکړي چې د فنډامنټالیزم مخه ونیوا شي او دا مخیاله نیوا شي چې لار بر پښتون یو شي او تر څو پورا چلار بر پختون یو نوی سٹیبلیټیټ قرار په مرکزی ایشیا او د مرکزی ایشیا کې افغانستان زړه دی چې زړه بیمار وي د ټوله منطقه بیمار ده د ستاسو نور نه پازا به ډېر خبرې ته کوم دا زما د زړه آواز وو او دا ما ویل چې تاسو ته اوږد تقریر ضرورت نشته چې پاکستان افغانستان ختمول غواړي او خپل منډې بدلول غواړي او څومره چې پاکستان خو یوه خبره ده چې موږ په حق ځي چ افغانستان انګریزانو هضم نکړو افغانستان روسانو هضم نکړو زه تاسو ته تسلی در کوم چې دا غیرانی اخوندان او دا پاکستانی اخوندان با اخیری دی افغانستان د لاسه تباہ کیږي او زیبا خدا په دعا نه کیږي دا بالا کیږي چې موږ تاسو په غیرت سره راپورته شو او یو چغه شو دغه دواړو د پنجابی د رجیت سنگھ د نمائنده او د کچاریانو اخوندی نمائندہ خلاف را پورته شو او د دوی ایجنټان د دې افغانستان د پاکې خاورې نه وباسو نورم زه په عذابوم نه د خدای په امان خدای هم خوشحاله اوسه ټول باغ دا ستا په حسن او زما په مینه رنګ شو ټول باغ دا ستا په حسن او زما په وینه رنګ شو رقیب یې سرو لمبو کې غورځوي دومره ترې تنګ شو زوایم دا دنیا دی یو وفاشی بلا مینا زوایم دا دنیا دی یو وفاشی بلا مینا د دو په زړه کې غلا ده ځکه ما سره په جنگ شو د پروګرام په دې برخه کې د ښاغلي مطیع الله قاضي خیل څخه هیله کوو چې راشي او خپله وینا موږ او تاسو ته وړاندې کړي ځان به ویښ کړو هرې خواته هر خواته رقیبان دی یو په بل مو سره وژني وایي خپل یو دښمنان دی ډېرو درنو مشرانو او ګرانو کشرانو اجازه راکړئ د دې پرتمینې ورځې په ویاړ تاسو ټولو د پښتنو ټولنیز ولسوالیز ګوند غړو ته د زړه د کومې مبارکي او تودې هیلې څرګندې کړم دا سیاه په زړه کې د دنګو لوړو غرونو او سردرو وطن د پښتنو ټاټوبی پښتونخوا ده
پختونخوا لرغونی پتمن تاریخ لري د دې برمن تاریخ په اوږدو کې حماسې زیږولي او هر غلیم یې د غیرت په چغه د پخو اچولی دی د پختونخوا په غرونو کې د پختون ولس د پت میړانې ننګ غیرت میلمه پالنې او یل غرګلو ته د ماتې ورکولو تاریخي ویاړونه خوندي دي که د یوې خوا د پښتنو دا ملي مبارزې د تورې د شرنګ سره یو ځای وي نو د بلې خوا یې د کلتوري جنګ په ډګر کې هم رقیب ته ځان ښودلی دی که خوشحال بابا میرویس نیکه احمد شاه بابا او غازی امان الله د غلیم په مخ کې له تکې توره را ایستله نو خپلو غیرتي زامنو ته یې په کتاب شعر ادب او تاریخ کې د غیرت او ځان پیژندنې سبق هم پرېښودلی دی د نازوانا نازکیالی او د قهرمانې پیغلې ملالۍ د غیرت چیغه د میوند په جګړه کې چې زړه راښکونکی غږ دی خال به د یار د وینو کښېدم چې شین کې باغ کې ګل ګلاب وشرموینه لنډه دا چې که چېرته غرونو خبرې کولای شوای نو موږ ته به یې د ډېرو نورو پښتنو نارینهوو او ښځو اتلانو حلونه ویلي وی ځکه د پښتنو په هیواد کې ډېرې تړې او د غرونو سلسلې د اسرارو نه ډکې دي شاعرانه او احساساتي خاصیت لري د تیرو وختونو او زرګونو کلونو د پیښو شاهدي کولای شي لکه د میوند د خیبر مشهوره دره د سلیمان د غرونو سلسلې او نور چې په زړه کې د یرغلګرو د بې شماره لښکرو په مقابل کې د پښتنو د میړانې یادونه پراته دي همدارنګه غلیم هم هیڅکله لاستړلی نه دی درېدلی او زموږ د ولس د ځپلو دپاره یې د هر سړې او تودې وسلې څخه کار اخیستی دی او اخلي که د یوې خوا زموږ د ولس سپېڅلې وینې د خونړیو جګړو په ډګر کې تل توی شوي دي او توییږي د بلې خوا مو په ژبه کلتور او ثقافت دښمن پر رڼو سترګو تعرض هم کړی دی لکه د نولسمې پیړۍ په نمایي کې ځام د عمرزي صاحب خبرو ته یو څه راځم لکه د نولسمې پیړۍ په نمایي کې کله چې انګریزانو د سن وادي او د پنجاب خاوره د خپلې پوځي ادارې سره وتړله نو د یو ټینګې سرحدي پولې په لټه کې شول چې د هند شتمنه خاوره د خپلو نږدو او لیرو دښمنانو د سترګو نه په ازاده او ډاډه زړه وخوري او کله چې د هند د نیمې وچې په نیولو سره بریالي شول نو بیا په دې فکر کې شول چې خپله سرحدي پوله د درې شکلو څخه وټاکي اول د اباسین د رود خالي مجرا دوم د سلیمان او د قیصر د غرونو د لمنې کرښې دریم د افغانستان په زړه کې مصنوعي کرښه یعنې هندوکش نو هماغه و چې په 1380 کال کې کله چې انګلیس د امیر عبدالرحمن خان حکومت ومانه په دې وخت کې امیر عبدالرحمن خان د دوه تیرو کوونکو قوتونو یعنی روس او انګریزانو ترمنځ ګیرو او کله چې په کال 1350 کې امیر عبدالرحمن خان د وایسری هند په بلنه هند ته وغوښتل شو نو روس د افغانستان په سرحدي سیمه پنځه باندې حمله وکړه او هغه یې ونیوله مخکې د دې نه چې د ډیورن معاهده رامنځته شي انګریزانو د هیواد سیاسي وضع په خپله نه په داسې متشنجه کړې وه چې خلکو ته یې ښودل چې ګویا انګریزان د افغانانو کې د سوله راوستلې او د خیرخوا او طرفدار دي په دغه وخت کې یو انګریز و چې د برطانوي هند استعماري دستګاه د نورو کارکوونکو څخه یې توپیر نه درلوده دا مکار پیرنګیم مارتیمر ډیورن نومېده او دا اساسه وظیفه هغه ته وسپارل شوه چې امیر عبدالرحمن خان په زور او تهدید مجبور کړي چې لاسلیک وکړي چې د هیواد د خاورې زیاته برخه په برطانوي امپراتوري کې ورګډه شي نو همدا و چې انګریزانو د بعضې وطن پلورونکو افغاني انګریزي مزدرانو او په رشوت یو څو جالي خطونه د سند یا قبالې په شکل واخیستل او هغه خطونه یې د سواد باجوړ بونیر او نورو خلکو د کورونو د اطاعت سند په نامه ډیورنډ ته ورکړل چې په کابل کې امیر ته پیش کړي نو کله چې ډیورنډ د خپلو شپږو افسرانو 463 مالونو او 340 نفرو د خیبر د لارې افغانستان ته داخل شو او اوله شپه یې د چلستون په باغ کې وکړه او په سبا د خصوصي هیئت په شکل د امیر عبدالرحمن خان په وړاندې کښېناستل د دې هیئت او امیر ترمنځ خبرو تقریبا 40 ورځې دوام وکړ په داسې حال کې چې د انګریزانو پوځي لښکرې د تیارسۍ په حال کې لکه مخکې چې عمرزي صاحب وویل په سرحد کې ولاړې وې وروسته د ډېرو خبرو اترو نه مارتیمر ډیورن امیر عبدالرحمن خان ته د دوه پیشنهادونه وړاندې کړل اول د معاهدې لاسلیک چې د طرفیانو ترمنځ دښمني به په دوستۍ بدله شي او دومه دا چې یا به د طرفیانو ترمنځ سخته جګړه پیښه شي درېمه لار نه وه دلته و چې امیر دوست محمد خان د سخت امتحان په مخ د سخت امتحان په وړاندې ودرېده او دې ته مجبور شو چې بدون د خپلو خلکو د رای او حتی بدون د خپلو نږدې مامورینو د مشورې نه دا لاسلیک وکړي او حتی ځینې تاریخ لیکونکي داسې وایي کله چې امیر عبدالرحمن خان په دې دستخط باندې خپل دستخط یې کاوه نو د سترګو نه یې وښکتل شاوې ویل چې زه دې لاسلیک ته د روسیې تزار دولت او انګریز پیرنګي مجبور کړم
نو ډیورند دغه ورسپارل شوی وظیفه په ډیر تکلیف سره ورسوله او دلته د خیبر په غرونو کې په حقیقت کې د ملت په ژوندۍ تنه په 1993 کې د ډیورند کرخه د چړې په شان راوخکل شوه چې د هند برطانوي حکومت به د دې کرخې نه د افغانستان په لور او افغانستان د دې کرخې نه د هندوستان په لور او هم به په سواد باجوړ بونیر چترال کې مداخلت نه کوي او وزیرستان او د وړو علاقو سره به هم تعلق نه ساتي نو دا کرخه د افغانستان او برطانوي سرحدونه د افغانستان او برطانوي هند سرحد ونومول شوه وروسته د هغې د ډیورند د نوي اسارت کوونکي موافقې سره د خیبر د لارې نه تیره شوه سمدستي د انګلیسي توپونو ډزې د خیبر د غرونو لمنې چیرې او ولړزولې د خیبر په سرونو کې د سختو جګړو غږونه ختل او په ازادۍ میینو پښتنو د ډیورند اجباري موافقې ته په ملي قیامونو ځوابونه ورکول او د پښتنو ملي پاڅونونه د دې خبرې ثبوت و چې پښتنو د ډیورند کرخه په عمل کې نه ده منلې او کوم قانوني حیثیت یې نه درلوده پښتانه متل کوي هر څه د ځان نظر او ځان د پت نظر یعنی پت پالل په پښتو د پښتنو خاصه خاصه ده له دې کبله موږ یو ځل بیا نړیوالو ته په ډاګه خپل غږ رسوو چې د ډیورند تش په نامه کرخه لکه څنګه چې پخوا هم نه وه منل شوې او کوم قانوني حیثیت یې نه درلوده اوس هم نه منل کېږي او پس دې نه به هم ونه منل شي او هیڅ قانوني حیثیت به ونه لري په درناوي باز که د اغیار په منګل ناس وي هیڅ پروا نشته موږ د زړه په غوښو باتوران ورته ساتلي دي مخکې دې نه چې زموږ د پروګرام دویمه برخه شروع شي د درنو میندو څخه هیله کوو چې خپل ماسومان سنبال کړي او هغه دوستان چې د غونډې په اخر کې قرار لري د غونډې نظم ته لږ توجه وکړي د دویمه برخه په پیل کې د پیغامونو برخه ده چې د کاناډا څخه د ګډ هیواد د ورځپاڼې لخوا پیغام را لیکل شوی دی چې د ښاغلي احمد شاه مین لخوا به تاسو ته ولوستل شي د ټولو مشرانو او محترمو میلمنو په اجازه د پښتنو د یووالي د ورځې په مناسبت د ګډ هیواد د نشراتي موسسې مشر او مسؤول د میارو خان خادم پیغام کله چې مې ستاسو زیار او زحمت ولید امید مې پیدا شو چې هغه د سبا ستوري چې د راختو وخت یې نو معلوم په راختو دي د نومبر د میاشتې 12مه ورځ چې د پښتون ملت لپاره یوه توره ورځ ده او تاسې هغه د پښتنو د یووالي د ورځې په حیث اعلان کړې ده په ځانګړې توګه مبارکي وایم او د پښتون ملت د یووالي او سلامندۍ او د رعایت غوښتنه کوم نن په دنیا کې نوي ملتونه جوړیږي مصنوعي مملکتونه د استعمار او اقتصادي تسلط خوبونه ګوري خو پښتون ملت لا په دې نه پوهیږي چې د ډیورند منحوسه کرخه زمونږ په زړه لکه د تیغ داسې راننوتې ده او هیڅ پښتون ته د منلو وړ نه ده پښتانه باید دا ورځ په دنیا په هر ګوټ ستاسو د وړاندیز په اساس وغندي او د خپل هویت او پیوستون غوښتنه وکړي ځکه نن جهان د ملتونو د جوړېدو او ازادېدو پلوي کوي میارو خان خادم د ګډ هیواد د نشراتي موسسې مشر او مسؤول په درناوي سرپدار ختلی خیم د پښتو سا سرپدار ختلی خیم د پښتو سا پروت په دختو بیابان خیم لیوانو سا د پردیو په جنت با لاړې تو کړم زم دوزخ ته د دې خپلو پښتنو سا د پروګرام په دې برخه کې د ډګروال ګل محمد څخه هیله کوو چې د ناروې له څانګې لخوا رالیږل شوی پیغام موږ او تاسو ته وړاندې کړي د ټولو مشرانو او راغلو میلمنو په اجازه د پښتنو د یووالي د ورځې په مناسبت د پښتنو د ټولنیز اولسیز ګوند د ناروې د څانګې پیغام محترمو هزارو تاریخ شاهد دی چې انګریزي ښکېلاک ګرځواک نه یوازې د ډیورند د تپل شوي مصنوعي استعماري کرخې په وسیله د پښتون د قوم سره خیانت او دښمني کړې ده او دغه تپل شوي استعماري مصنوعي کرخې په واسطه یې په ظاهره توګه ورونه د ورونو څخه جدا کړې دي بلکې هر وخت چې انګریزي ښکېلاکګر ځواک ته د افغانستان په حق لا موقع په لاس راغلې ده دوی د افغان ولس او خاصتا د پښتنو د قوم سره نه هېرېدونکي تاریخي خیانتونه تر سره کړی دي چې ساره په تاریخ کې ډېر کم لیدل کېږي
دغه تړون په هیڅ صورت سر لر او بر پښتانه نه خو په رسمیت پیژندلی دی او نه یې منلی دی او نه تر اوسه پورې دغه تپل شوې مصنوعي کرښه کوم حقوقي او قانوني مشروعیت پیدا کړی دی. د ډیورند مصنوعي کرښې تړون د لومړۍ ورځې څخه تر وخته پورې نه یوازې دا چې د کوزې او برې پښتونخوا د اوسیدونکو لخوا تایید او منل شوې ده منل شوې نه ده بلکې د اقتدار څخه تر اوسه پورې دغه استعماري تړون په څه دي په پرله پسې فعاله مبارزه کړې ده او کوي. حتی د کوزې او برې پښتونخوا یو اوسیدونکي هم تر اوسه نه یې منلې ده او نه یې په رسمیت پیژندلې ده بلکې د افغانستان د ټولو جرګو او پارلمانونو لخوا دغه تړون په کلکه غندل شوی او رد شوی دی. مونږ د پښتنو ټولنیز ولسیز ګوند د غړو او په خاص ډول د دغه ګوند د مشر ډاکټر کبیر ستوري د 1993 کال د 1993 کال د هغه ابتکار او وړاندیز قدردانی کوو چې یو ځلې بیا په ډاګه دغه استعماري تړون باطل اعلان کړ. د پښتنو د پوره یووالي او بریالیتوب په هیله محمد نادر سرشار د پښتنو ټولنیز ولسیز ګوند د ناروې څانګې مشر تشکر. نه زه د ښکلیو په خوږو نه په ترخو پوهېږم، زه یې د سترګو پښتنو په اشارو پوهېږم، په نورو ژبو هم پوهېږم خو پوهېږم نه، ماته پښتو وایه جانانه په پښتو پوهېږم. غواړم د میرمن ټولنې خوا رالیږل شوی پیغام د محترمې خور فاطمې صاحب لخوا تاسو ته اورول کېږي. د پښتون سوسیال ډیموکرات ګوند محترم مشر ډاکټر ستوري، درنو مشرانو، ګرانو خویندو او ورونو، د پښتون سوسیال ډیموکرات ګوند د میرمنو ټولنې لخوا تاسو ټولو ته د پښتنو د یووالي د ورځې لمانځلو له امله بریالیتوب غواړم. زموږ دا غونډې د هغه بدبختیو د خاطره دي چې موږ ورسره د تاریخ په اوږدو کې مخامخ یو. ګرانو خویندو او ګرانو ورونو، د ډیورند کرښه زموږ په تاریخ کې ستره بدبختي وه، مګر د اوسنیو جګړو له امله ماهیت تر خطر لاندې دی چې باید ژور فکر ورته وشي. د دې جنگ قرباني خو افغاني میرمنې دي، میړونه مري او میرمنې نو بیا په داسې بدبختۍ وختوي چې د ژوند نه به مرګ ته برتري ورکړي. د کور او کوچنیانو ساتل د میرمنو لپاره زموږ په شرایطو کې خورا بدبختي ده، مشکل دي. د کور او کوچنیان تاسو همیشه د بندینیو یرغلګرو ته غژماتوونکي ګزارونه ورکړي او ستاسو د تورسرو لخوا تاسو سره ملاتړ شوی. تاسو چې ننګیالیو نارینهو لا تر اوسه د دې څخه هم لاس نه دی اخیستی چې خپل ورونه او وریرونه وژنئ او په کلکه مو د دې وژنې مخنیوی هم نه دی کړی. موږ میرمنو ته تاسو دا وایي چې د څه او د چا لپاره دا ننګیالي او جنګیالي یو او بل وژنئ او نور هم خپلې تورسرې کونډې کوئ او کوچنیانو یتیمان. زموږ قهرمنې ملالۍ د پښتنو میرمنو پت ساتلو لپاره، خپل لالۍ د وطن ساتلو لپاره د باندینیو یرغلګرو په مقابل کې د لاندې شعر په احساس او مقاومت ته رابولي. که په میوند کې شهید نشوي، که په میوند کې شهید نشوي، خدای ګلالیه بې ننګۍ ته دې ساتمه. موږ افغاني میرمنې د خپل فرد ساتلو لپاره تاسو دې ته رابولو چې نور په خپلو منځو کې یو او بل مه وژنئ، زموږ پس اوس تاسو په ژوند کې ساتلی دی. ګران وطن مو ډیر وران دی او نور هم ورانېږي.
راځي چې په یو غږ راپورته شو او د جنگ په ضد خپل نفرت وخایو او نور دې ته موقع ورنکړو چې نورې تورسرې کونډې او کوچنیان مو بې پلارونو شي. بې مړونو میرمنې او بې پلارونو کوچنیان خو د ډېر کړاو سره مخامخ وي. موږ تاسو تورسرې تاسو ننګیالیو هیوادوالو ته دې ځای سوال او زاري کوو چې د کونډو رندو یتیمانو په خاطر د سپین ګیرو او بې وصلو افغانانو په خاطر مه په بل ورور ځان وژنئ او مه بل ورور وژنئ. له دې ځایه دا غږ پورته کړئ چې نورې تورسرې باید کونډې نه شي او واړه مو یتیمان نه شي. په آخر کې مې خدای ته دا سوال دی چې افغانان دې سره روغ کړي. ملګرو تش په لوګېدو ونه شوه ملګرو تش په لوګېدو ونه شوه زه چې لمبه شو دا خپل ځان وسوزو. ملګرو تش په لوګېدو ونه شوه زه چې لمبه شو دا خپل ځان وسوزو. د نوي تیغ د ټوکېدو دپاره دا زور خوړلی ګلستان وسوزو. د پروګرام په دې برخه کې د افغانستان د بیا ودانولو او روغې د ټولنې د مشر ډاکټر ماخان شنوار څخه هیله کوو چې راشي د دې ټولنې پیغام تاسو ته وړاندې کړي. د لوی خدای په نامه د پښتنو ټولنیز ولسوالیز ګوند مشر محترم دکتور ستوری د پښتنو ټولنیز ولسوالیز ګوند د مشرانو د جرګې محترمو غړو ګرانو خویندو او ورونو د دې ورځې په هکله چې تاسو یې د پښتنو د یووالي د ورځې په توګه تجلیلوئ تاسو او ستاسو حس ته د افغانستان د روغې او بیا ابادولو ټولنې او خپل ځان لخوا د زړه له کومې بریالیتوب غواړم او د دعوت څخه مو ډیره خوښنه کوم. تاسو د افغانستان د یوازنی او یا د یو څو سیاسي ګوندونو یاستئ چې د سیاسي مبارزې بیرغ مو د توپ او ټوپک په زور نه دی پورته کړی چې باید هرکلی ورته وویل شي او په همدې لار کې بریالیتوب ته دعا کوم. ګرانو خویندو او ورونو دا چې افغانستان د آسیا په زړه کې پروت دی نو ستراتیژیک اهمیت یې لکه پخوا همداسې ساتلی. هر یرغلګر چې د هند د خوا شمال ته او یا د شمالو خوا و هند ته ځي تو باید د دې خاورې څخه تیر شوی وای. د دې پرابلمونو سره سره چې افغانستان ورسره مخامخ و د افغانستان خلکو د خپلې خاورې تمامیت وساته. د افغانستان ستره بدبختي په پخواني وخت کې د افغانستان په زړه کې د ډیورنډ د کرښې تیرېده و مګر دې کرښې نه افغانان سره بیل کړه او نه بیلیږي او نه د افغانستان په حکومت دا کرښه په رسمیت پیژندلې. دا راته د روسانو د یرغل په وخت کې ښه معلومه شوه چې د افغانستان ټولو قومونو هرې خواته آزادانه سفر کاوه او مهاجرو ته هلته داسې نه کتل کېده چې ګوندې دوی په بل وطن کې دي. دې مهاجرو همداسې شکل لرود لکه اوس چې افغانان د جنگ له امله ننګرهار او یا مزار شریف ته ځي. افغانانو د ډیورنډ د کرښې په هغه خوا خپل ځانونه بیګانه نه ګڼل او نه ورته هلته د بیګانه په سترګه قتل کېدل. دې مهاجرو د هغو مهاجرو سره فرق لرود کوم چې نورو هیوادونو ته تللي او دا فرق تروسه موجود دی. زموږ په خاوره د پخواني شوروي تجاوز ډېرې نه ترمیم کېدونکې ورانۍ منځته راوړي او افغانستان یې د ډېرو بدبختیو سره مخامخ کړ. د شوروي د دې یرغل په مقابل کې افغانانو ډېر مقاومت وښود. د شوروي او د ټول کمونیزم د له منځه وړلو کې د افغانانو مقاومت یو خورا عمده رول ولوباوه. د جهان په مادي او معنوي قومت او د افغانستان د خلکو په ځاني او مادي قربانۍ نه دا چې هغه د هغه وخت شوروي د افغانستان څخه ووتلو ته مجبور شو بلکې جهاني کمونیزم د ماتې سره مخامخ کړ. د افغانستان په خاوره تجاوز ناکام شو. سول جنگ د دیموکراتیک جهان وګاټه. د دیموکراتیک جهان حکومت د ملل متحد د منګلتوب په اساس د متقاسمو ډلو ترمنځ د یو عبوري حکومت د جوړولو لپاره تفاهم منځته راغی مګر دا د ملل متحد پلان د شوروي جاسوسانو او ځینو ښیو جنګي ډلو د نامقدس وعدت په اساس د یو پوچ په ذریعه د ناکامۍ سره مخامخ شو. په دې اساس په جنګ په افغانستان کې یوه بله بڼه غوره کړه.
جنگ نو اوس د خیو او چپو ډلو ترمنځ نه دی بلکې د هغه چا ترمنځ دی چې ګټې سره تضاد کې دي او د ګډو ګډو جګړه ماران ښي او چپ سره یو ځای شوي او د نورو متحدو خیو او چپ مقابل کې جنګیږي. زه په دې نه غږیږم چې دا ټول په ناحق دي او ولې په حق څوک نشته. په دې هم نه غږیږم چې افغانان ګوندې بل څوک په جنګ اچوي. فقط دومره وایم چې د افغانانو دي چې دا افغانان دي چې یو او بل وژني. زه افغانان په درې کټګوري ویشم. یوه ډله جګړه ماران چې خپلو منځو کې او په ستره پیمانه بې ګناه خلک وژني، بله ډله د جګړه مارانو قرباني، او درېیمه ډله یې بې معنا او بې مفهومه زړه سوځي، یعنی افغانستان کې د روغې لار تقویه کړي او پرې نه ږدي چې دا لرغونی هېواد د انارخۍ په اور کې غرق شي. خپلو ټولو ګاونډیو هېوادونو او بالخصوص پاکستان ته دا وایم چې د افغانستان په مسایلو کې دې فقط جوړوونکی رول ولوبوي. درنو اورېدونکو، خپلو پښتنو مشرانو ته چې د پاکستان په حکومت کې برخه لري، دا سوال کوم چې په اوس وخت کې دې یو خورا ضعیف رول په حیث زموږ سره دا کومک وکړي چې بالخصوص د پاکستان حکومت باندې دې دا ومني چې د افغانستان په مسایلو کې دې فقط او فقط جوړوونکی رول ولوبوي او یا مو په خپل حال پرېږدي. همدارنګه د پښتنو د یووالي او نږدېوالي په خاطر موږ د دې پښتنو مشرانو څخه هیله لرو چې په رسمي ملاقاتونو کې نور ګاونډیو هیوادونو هم دې ته راوبولي چې د افغانستان په مسله کې دې جوړوونکی رول ولوبوي او بس. زموږ دا پښتانه مشران چې د پاکستان حکومت کې ناست دي، د دې استعداد لري چې د یو واحد او په پښو ولاړ افغانستان ضرورت او اهمیت د خپل مرکزي موقعیت په اساس زموږ ګاونډیو هیوادو او بالخصوص پاکستان ته وښایي. موږ په نور جهان هم حق لرو چې د جنګ څخه مو راوباسي، ځکه چې موږ د دوی د ګټو قرباني هم یو. دا وایو چې راتلونکی افغانستان به د روغې افغانستان وي. راتلونکی افغانستان به لکه چې څنګه په داخل کې روغه غواړي، په هماغه اندازه د خپلو ګاونډیو سره هم په روغه او دوستۍ کې خپل ګاونډیتوب وساتي. دا خورا په ډاډ وایم چې راتلونکی واحد او د روغې افغانستان به د هیڅ هیواد لپاره خطر نه وي او د خپل ګاونډیو هیوادونو سره به په ټولو مسایلو په روغه او د خبرو لارې حل کړي. ګرانو خویندو او ورونو، هر د باندنۍ یرغل چې زموږ خاورې ته په سپکه سترګو هر د باندنۍ یرغلګر چې زموږ خاورې ته په سپکو سترګو کتلي، نو په سترګو کې اغزي شوي یو. هیڅ د باندنۍ یرغلګر ونه شو کړی چې د خاورې تمامیت مو په خطر کې واچوي. مګر اوس وضع د خپلو جګړه مارانو له لاسه داسې خرابه ده چې په تاریخ کې مثال نه لري. هیواد مو د جګړه مارانو ډلو ترمنځ تقسیم دی او هر یوې ډلې خپلې وړې پاچاهۍ ته خوښ دي. که مرکزي دولت نه وي، نو دا جګړه ماران به د همیشه لپاره د باندنیو هیوادونو نوکر وي. هیواد به مو د یو زیات وخت لپاره د حکومت کولو ووځي. بیا به نو لغمان د کونړ د ننګرهار، پکتیا او کندهار به د مزار شریف به د کندوز سره د یو ځای کېدو امکانات ونه لري. دا د یو ځای کېدو امکانات یوازې په یو مرکزي حکومت کې امکان لري او پښتانه هم یوازې په یو مرکزي قوي حکومت کې یو ځای پاتې کېدای شي. د یوې اخري خبرې اجازه راکړي، افغانستان په خارجي ادبیاتو کې هم د هغه چا خاوره بولي چې ماته نخوري، یعنی د بریالیو خاوره. په آلمانی کې ورته د سلن دی اون بزیک بارن وای. کچیری دا حالت دوام ومومي، نو نه به دا خاوره وي او نه به بریالي او ننګیالي. که دا حالت دوام ولري، نو تر ابده د خدای په امان د بریالیو خاوري. بې پته بې همته زلمی ټیټې سترګې ګرځي، کوم ځای چې د پښتو په مینه مستې جنکۍ وي. بې
بے پتا بے ہمتا ظلمی ٹٹی سترگی گرزی بے پتا بے ہمتا ظلمی ٹٹی سترگی گرزی کوم ځای چې د پښتو په مینه مست جنکی وي د پروګرام په دې برخه کې د پښتنو د ټولنیز ولسوالیز ګوند د ځوان پښتون د ډلې لخوا رالیږل شوی پیغام د دې ډلې د مشر غلام نبی سخی لخوا تاسو ته وړاندې کیږي د پښتنو د یووالي د ورځې په مناسبت د پښتنو د ټولنیز ولسوالیز ګوند د ځوان پښتون د ډلې پیغام د پښتنو د ټولنیز ولسوالیز ګوند د ځوان پښتون ډله چې د خپلو مشرانو سره د پښتنو د یووالي او خپلواکۍ د لارې بدرګه دي د سیمې او نړۍ د انسانانو هوسایي او سوکالي غواړي د پښتنو په برخو ویش نه حقوقي او نه مذهبي جواز دی مونږ د نړۍ د سوله غوښتونکو هیوادونو څخه هیله کوو چې د نړۍ په نوي سیاسي نقشه کې د پښتنو نوم ولیکي او د پښتنو د خود ارادیت د حق ملاتړ وکړي ټولو پښتنو ته دا ډاډ ورکوو چې مونږ ځوانان به د قام او وطن د ازادۍ ډیوه بله ساتو که په زړه کې عشق قام او هیواد نه وي که په زړه کې عشق قام او هیواد نه وي یا په مټ کې توان توفیق د جهاد نه وي هسې زړه او مټ د ګور چینجو ته ورکړئ څو عامل د بېننګۍ او فساد نه وي په درنار دا ظالمان چې مونږ په دار یروي مونږ ته د یار د زلفو تار ښکاري مونږ یې د ژوند د سپرلي نښې ګڼو چا ته به ګل چا ته به خار ښکاري د پښتنو د کلتوري ټولنې د مشر محمد شیرین ګردیوال څخه هیله کوو چې راشي او د پښتنو د کلتوري ټولنې لخوا پیغام تاسو ته واوروي درنو میلمنو خوږو وطنوالو او عزتمندو پښتنو مخکې د دې نه چې زه دا خپل پیغام وایم دا شاته چې کوم ملګري ناست دي او دا د حجري مجلس کوي دا به مهرباني وکړي لږ دا د حجري مجلس بس کوي او دلته چې دا څوک خبرې کوي دې ته غوږ کېدی دویم دا زمنګ ماشومان چې کوم دي دا به مهرباني وکړي او لږ به چپ شي کنه چپ کیږي بیا ټول ټولومه په موټر کې اچوم او بیرته ټول خپلو کورونو ته وړمه ګورئ د پښتنو د ټولنیز ولسوالیز ګوند مشر ښاغلي ډاکټر کبیر ستوري ته د مینې او خلوص نه ډک سلامونه دا چې د پښتنو ټولنیز ولسوالیز ګوند د دوهم ځل لپاره سږ کال د نومبر په 12مه نیټه د پښتنو د یووالي ورځ نمانځي زموږ لپاره د خوشحالۍ او د افتخار ځای دی خدای دې دې ګوند ته نور هم توفیق او توان ورکړي چې په دې لاره کې د پښتنو د ازادۍ او سوکالۍ لپاره خپلې هلې ځلې لا پسې ګړندۍ کړي د پښتنو د کلتوري ټولنې لخوا نه تاسو او ستاسو د ګوند د مشرانو د جرګې ټولو مشرانو او درنو غړو او خوشبینانو ته په دې لاره کې پوره بریالیتوب او سرلړی غواړم السلام علیکم اوس د ښاغلي محب الله روفي څخه هیله کوو چې راشي او د پښتنو د ټولنیز ولسوالیز ګوند د ننګیالي پښتون د ډلې پیغام تاسو ته وړاندې کړي د درنو حاضرینو په اجازه د ننګیالي پښتون د مبارکۍ پیغام د 1994 کال د نومبر 12مه نیټه چې د پښتنو د یووالي د ورځې سره سمون خوري او دغه د ویاړه ډکه ورځ په داسې شرایطو کې د پښتنو ټولنیز ولسوالیز ګوند لخوا نمانځل کیږي چې له یوې خوا په بره پښتونخوا کې پر افغانانو باندې تحمیل شوي جنګونه زیات شوي او خلک یې له بدبختیو سره مخامخ کړي چې په 15 کلونو کې ساری نه لري او هم د لرې پښتونخوا پر پښتنو داسې ظلمونه روان دي چې هیڅ یو پښتون ته د زغم وړ نه دي په دې سختو شیبو کې چې په افغانستان کې د امن او سولې راوستلو په هکله د ملګرو ملتونو لخوا کومې هلې ځلې روانې دي د پښتنو ټولنیز ولسوالیز ګوند او ننګیالي پښتون لپاره د منلو وړ دي او د قدر په سترګه ورته ګوري
ننګیاله پښتون دې ته تیار دی چې د هیواد د دفاع او په هیواد کې دننه د امن او سولې په لاره کې د نورو سوله غوښتونکو ځواکونو سره نه ستړي کیدونکي ګامونه اوچت او هم په افغانستان کې د نوو بولندیانو یا افسرانو د روزنې لپاره فعاله ونډه واخلو او نوموړې پروسه پرته د باندنیو لاسوهنو څخه په چټکه توګه سرته ورسوي. زه د ننګیالي پښتون ځواک په نمایندګۍ د دې ویاړلې ورځې په مناسبت د پښتنو ټولنیز ولسوالیز ګوند ټولو غړو او په تیره بیا د مشرانو د جرګې غړو ته د زړه له کومې مبارکي وایم او د پښتنو د یووالي په لیار کې ورته لا زیات بریالیتوبونه هیله کوم. د ننګیالي پښتون مسؤول ډاکټر ډګروال حضرت رسول په درناوي.